بیا په مسافری کې بیا یو حکم ته فکر وکي په مسافری کې یو لمونځ د یو روژه په لمانځه کې حکم خامخا دا ده چې قصر به کې چې درې شپو په سفر ځي اته اویا کیلومتره څلور رکعتي لمونځ به دوه رکعته کې اجازه نشته چې پوره یې وکړي ګنانګارېږي نه پر فرض به نه سره ګټی خو په روژه کې دې اختیار ده که سفر کې سختي نشته او روژه نیولو کې مشکل نه درته جوړېږي لکه نن سبا اکثره د سهولت سفرونه دي په موټرو کې ځي یا په تیارو کې ځي بیا خو نیول بهتر دي ځکه هغه کوم وخت چې د عبادت وي لکه دا میاشت رمضان په یغه وخت کې چې عبادت وکې یغه دومره ثواب ده یوه روژه وایي که سړی قصتن وخوري بې عذره یوه روژه قصتن وخوري بې عذره بیا چې ټول عمر یې قضایي راګرځي او یې هومره ثواب نشي پیدا کولی لکه په هغه یوه روژه یې چې په خپله میاشت کې نیولې وای نو که نیوی شي تکلیف نه وي بیا یې ونیسه بهتره خو دا ده لیکن که تکلیف و لیس من البر الصیام فی السفر چې مرګ خطر و بې وښي وه بیا به یې نه نیسي په سفر کې الله اجازه وکړه او بیرته بیا د قضایي حکم هم کړي چې قضایي به یې راګرځي اجازه یې د څه دپاره وکړه یورید الله بکم الیسره الله اراده لري د تاسې دپاره د اسانتیا چې مسافر او مریض مجبور شي په روژه بیا خو سختي ده نه چې اسانتیا وي ولا یرید بکم العسره تاسې ته اراده د سختي نه لري خو بیا قضایي ولې راګرځي ځکه چې خو د آخرت ګټه خو د کمه نه شي او بل مسلمان ورور دېرش ورځې روژه نیولې تا په سفر کې لس ورځې نیولې ده شل ورځې دې خوړلې ده په قیامت کې ثواب بیا د هغو شلو درشته بیا خو د دې آخرت ګټه دې لاس نه وځي ولې تکملو العدته د دې دپاره یې بیرته قضایي راوګرځوئ چې تاسې هم پوره کوئ شمیر د روژې د میاشتې او ولې تکبرو الله علی ما هداکم او چې لویې سره یاد کئ الله په هغه څه چې هدایت یې درته کړی ی دغه دوه مطلبه دي یا دا معنی دا روژه راګرځول د چا په حکم ده د الله تعالی په حکم نو الله که لوی ونه بولې ځان خالق و مالک و رازق یې ونه بولې د ژوند و د مرګ مالک یې ونه بولې د جنت و د دوزخ مالک یې ونه بولې بیرته تکلیف کوي روژه راګرځې نو د الله لویي دې بیرته ومنله را ودې ګرځوله یوه معنی یې دا ده.